لنبي كريم صلى الله عليه وسلم سيرت پاک سلسله کې مخبر روانه کړو. د حضور پاک مبارک د ربیع الاول په میاش کې د دنیا نه آخرت ته سفر شوه دی. تیره جمعه می داغی دا حجۃ الوداع آخری حج بیان کرے او دا حج دا پس تقریبا حج پا ذی الحجہ کے دو لسم دا ذی الحجہ تخلاص شی نو محرم سفر و ربیع الاول پورا درمی آشتے پس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوے دے. دا نبی علیہ السلام کی سنگ دا پیدائش نخوے کہ دنیا تکل راتلو دا راتلو نمخ کی سنخ نخانے موجود شوے وے دارنگی دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفات او دا دنیا دا تاخیرت دا سفر ام سباز نخ نخانے خکارا وے لکہ حجۃ الوداع کی چدا آیت نازل شوال یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی وردیت لکم الاسلام دینا نو صحابہ کرام پویشو دکال اعلانو کچھ ماس تاسو دین مکمل کو تاسو دا دین نو مما کی خود چھ اسلام وطا ہوئی او زما چھ کملو احسانو پتاسو دا قرآن دا نازل اولو پا سلسلہ کے او دا دین او دا اسلام دا کامل اولو پا سلسلہ کے اغی احسان میں پورا کو دن کامل شو نو صحابہ پویشو کہ نبی علیہ السلام خو اللہ را لے گلے دے دا پار دے کہ دا اللہ دن مخلوق تاو رسائی دن مکمل شو مخلوق تاو رساؤ. اس دا پیغمبر علیہ السلام بیا پا زمکا پا دنیا کے دا باقی زندگی سے ضرورت پاتے نشو. تیرا جمعہ میں ویلو کہ حضرت ابو بکر صدیق پا جلا شو کرد وے جلائی و صحابہ وی چی دا خود خوشحالے خبر آلا چی دا دین دا مکمل کے دو اللہ اعلانو کو دا بڑا ولی جاری وی تاسو تا پتہ نشتا دا حضور پاک ضرورت ختم شو پا دنیا کے دین مکمل دو دا پارا اللہ لے گلو دین پہ مکمل کو نو نبی علیہ السلام نچی صحابہ تا پوسو کاغی وی دی فکو ہے بیا صحابہ ان پا جلا شروع کلا. دویم نمبر حضور پاک پا دا حجۃ الوداع کے اعلانو کو خضو انی مناسککم مانا دا حج طریقی ورز دکے حج گران عمل دے لعلی لا حج بعد عامی حازا ممکن دا چیز دا دیکال نپس بل حج اونکم او دائے او فرمائل وی مالا دا اللہ قاسد را گئے نا ممکن دا چی مالا دا خدای دا طرف نا قاسد را شی استاز را شی او مال لا لوگ والی او دا آیت ذکر کا چھے رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی چھے خواہ انکا میتن و انہم میتون افہم متفہم الخالدون وما کان لبشر سنگر من قبل کا الخل کستان مخ کی یو بندل ما ہمیشہ جنہ لیور کرے افائم مت فهم الخالدون نو دا دنیا دا سفر اخیرت تا بتم کے او چھتا دا دنیا نا رخصت شے نو دا نور خلق بجم دی پاتی شے دا دینم تا صریح خبر دا اخکار خبر دا صحابہ پویشو او دا سورتم نازل شے ہو چھے قرآن شریف کے اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اللہ دا سورت نازل کا چھے دا اللہ مدد برازی چھے کل دا اللہ مدد راغے او فتوحات شو خصوصا مکفت شی خلق بدل دل دین ترازی بس اغینا پس دا اللہ تسبیحات وایا او دا اللہ بخن دا اللہ نغوارا مدینا پس نبی علیہ السلام با تسبیحات دلوئے سبحانك سبحانك
ربنا وبحمدك سبحان الله وبحمده استغفرك واتوب اليك. دا نبي عليه السلام ده استغفار او توبه او تسبيحات او حمد الله تعالى دا به پزيات مقدار کوي. بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنور و کلونو کے با لس پہ اعتکاف کو پر رمضان کے اوپر اخیری کال کے شلش پہ اعتکاف کو او حضور پاک او فرمائل چھے پنور و رمضانونو کے با جبریل علیہ السلام راتا و ماتا بید قرآن دور کو کما حصہ دا قرآن چلیت چو بنازل و اب را سر دور کو ماتا بید اورولا نبی علیہ السلام با یوزل اورولا یوزل با جبریل علیہ السلام اورول لکدا قرآن چ سو گیات کہ خپل استاد سر بیا دور کی چی یاد پات شي وی اخیری رمضان کے جبریل علیہ السلام دو دل ما تا قرآن وارو او بی بی فاطمہ تا وی وی ممکن نہ چے دما جل نزد دے او خود شہدا ول اتکا لپس نبی علیہ السلام لا او باقاعدہ جنازے پہ اکڑا. بخاری شریف کے راضی لکسن کے ساری پمڑی جنازہ کی ابک کسی جنازے پہ اکڑا. اب یہ ممبر تو خط اٹول صحابہ کرام و تعلان ہو کر تو لو نم اعلان ہو کر ویزستا سو نمخ کس روانے ما انی فرط لکم ستاسو دا پارا مخ کتلون کے ستاسو دا فیدے دا پارا او ما تخبل حوز کوثر دے دے نخکاری زبینم حوز کوثر ساسو نظمخ کے روانے او اذا پتاسو پدے نی اریگم چی تاسو با پا کفر و شرک کے مبتلا شے پدے در باندی اریگم چی تاسو با دنیا پا مالون و دولتون و کیا بل سر سیالے ہو کے مال بزیاد شے دام نخوا بقی مقبرے تلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اول تکی دا بقی قبرستان کی جو سمر مردگان و داغی دا پر دیر عاجزانہ تور سر و درد مندے سر دعا گانے اکڑے گئے وی جر اغیر دعا گانے اکڑے دا بقی دا مقبرہ کی تقریبا کم و بیش اس دے دا حضور پاک زمانہ کی مواغی نا پسم پا کی دفن دی لزر و پورے صحابے کرام دی دے کی دفن دی اگا وقت پورن پا کلے صحابے کرام دفن شیو اغیر دا وفات نا پس پا کلے دفن شیو نو بہر کے اغیر ملالل بکہ اس صلی صحابہ وی یا اس صلی چی جمدو نا رخصت اخلی دا سے حضور پاک دا احد شہدہ لالان دا بقی مقبرے تا وچی دا بقی مقبرے نا واپس راتا دا زبرگ میاشو دا رجب دا سفر دا سفر میاشو مونگو تا دا چورے میاستا سوائے دا دیت اخری چار شنبوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیماری شروع شو بسر دلد عائشہ صدیقہ فرمائی چرالا وی وارا سا عائشہ پسر دم عائشہ و تمخ کی وی وارا سا سر میں خوگی گی ان پختانو اس سر میں مات شو. نبی علیہ السلام مبارک او فرمائی بل و انا وارا سا بل انا و انا وارا سا عائشہ زما سر خوگی گی زما پسر دم دے زما پر سر باندھے ڈر دے. نبی علیہ السلام مکل خوش طبیعتی کو لے بی بیان و سرا عائشی صدیقے فریاد کو نہ حضور پاک ورتا فرمائے عائشی تو بولی رہے گی کہ سر ہوگی رے زیاد چوتے ملشوے نو تو بختور ہے خوش قسمت ہے جنازہ بدر باندھے کو دفن بدے کمو دعا بدلو غوانا عائشی صدیقی متاغ خپل ناس کئی خدا پا خاوندانو باندے ویو ام دامام دا خیال دے جتا دماغ پا مر خوشحال ہے اکا زملا شب کر پروالیشتا ما زگر ما خام بای زماغ پا دید بلا خدا کری حضور پاک ورطا مسکی شوینا شے تبرا دے سرخوگی نا جوڑا شے اللہ با دے جوڑا کی ازما دا بیماری ممکن دا چی ختم نش یو بی بی دا انسوارو ناس توا پا دے دوران کراغلی و یو بچے امر شویو عائشہ رضی اللہ عنہا و تا حضور پاک تا عرض کئی وی سیب دا بی بی زنانا را غلی دو دا دی بچے ملشوی دے وڑی را درد منا دا نبی علیہ السلام او فرمائل دا چاچ دری ما شومان ملشی نابالغا والو او دا مور پلاری پی سبرو کنو خدای با جنت ورکی او تا وی سیب کدو ما شومانی وی کدو ام دا چا ملشو مور پلاری پی سبرو کن اللہ با جنت ورکی وی که یو ما شوم دا خزی خو یو ملو
یو ماشوم د چامل شي نابالغا مور او پلار په صبر وکي ها نو الله بدیلم جنت ورکی وی سیب کده چا ماشوم مرده شی یا ماشومی نی نایشی بی بی خو ماشومان نو حضور پاکو فرمایل وی زمان مرگ د ټول مسلمانانو د پار صدمه ده او غم ده او زمان مرگ بانده صبر چی چا اوکو زمان وفات زن ترا مخ کی که صبر اوکو دلبم خود جنت ورکی یا موفقه آیشی خلقو لگوری داسه تپوسونه که چه فیده خلقو ترسیگی دا دا حضرت میمونی رضی اللہ تعالی عنہ دا نمبر روز و چار شنبه روز دا رو رو نبی علیہ السلام سرخوگی خوشتا خدا سے خاص بیماری نشتا چه بنده پا کٹ که و غرزی دا گل روز دا حضرت عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ خپلا داغی دا نمبر روز رالا دا پیغمبر علیہ السلام بیماری لگا زیادہ شوا او بیا داغی نا پس بم نبی علیہ السلام جمعات تا موز به کوم منزل بتا او لګیو اغه خپل د هر یو روز یو شپه د یوی بیبی نمبرو نو اغه خپل بیبی لبتا د شریعت مطابق ما قیل اغه خپل لبتا خو چې بل ورپسې ګل راغې نو بیا پیغمبر علیه السلام نشتلې ډیر زیات کمزورې شو نو د بیبی عائشې صدیقې کوټه کې نو تپوس یو که بیبیانې ټولې ځان ته راغونډې کړې وې وی نه این انا غدن این انا غدن سار لبه زه کم ځایم سار لبه کم ځایم داسې تپوس یې نه کو بیبیانو خو پوه شو چې صاحب تا ته خو خپل سار له نمبر معلوم دی چې د کومې بیبي سره به خو چې تا تپوس کې نو معلومېږي دا چې نور د ګرځېدو نه هغې وی د الله رسوله چې ستا کم ځای خوښي هغه ځای یا زمونږ د طرف نه په تاسو پابندي نشته نو پیغمبر علیہ السلام دا اخیری اتر وزید یو گل نتر بل گل پوره دا دا بی بی عائشی صدیقی پا کور که تیره گلی ای که فیده وی دیر زیاده یو خود عائشی صدیقی مناقب او دا غی فضائل خکاره دی او بل داوا که دا غی دا کوتی نجومت تا کلکه وا نو پاسان پیغمبر علیہ السلام جومت تا تلیش دی بیماره دوران که اوزل بی بی فاطمه را لی حضور پاک لک تکلیف زیاتو سختو نو هغه وا کر بابا او هو ز پلان مصیبت اے زما دا بابا بیمار ہے نبی علیہ السلام مبارک ورتو فرمائل وی فاطمه وی ستا پا پلار بننن نپس تکلیف نی خا او زان تیرا نیز دیکلا نو پر ایک وقت کی وقت سپٹ خبر اکڑے نو آغا پا جلا شوا نو چې جلا ته وکتل ورته نو بیا ځان ته رانږدې کړه نو بیا یې ورته په غوږ کې څه پټې خبرې وکړې ما په خندا شوه نو بی بی عایشه وی وی ما وی چې دومره هوښیاره ښځه مې په داسې سادګۍ نه ده لیدلې فاطمه څومره هوښیاره ده او دا څومره سادګي دې وکړله ساده کار دې وکړه چې دا جلا وخت نو بیا خاندې ولې او که د خندا وخت دا جاړې ولې یو وخت کې دې وژړل او دې وخندل و توی ما تبا الوه و نه دا زما د پلار ما سره راز دی نه در ته نشم ویلی چې کله حضور پاک وفات شو بیا دې تپوس وکړو وی ګوره زه د مېړه مور یم او زما د مور والی در باندې حق دی خامخامه ما ته الوه تا ته یې په غوږ کې پټ سوي دي چې په لومبي ځل دې وژړل او بیا دې په دویم ځل یې درته ویو دې وخندل وی په لومبي ځل یې ځان ته نږدې کړم ما ته یې فاطمې زما په دې بیمارۍ کې به زه وفات کېږم او سنخ نخانی را تو خوله ما با اللہ بلی پا دی بیمار ہے نو دا ما دا پلار صد ما نو ما لجلال آلو می جلال وی بیزان ترا نزدی کلم وی ما تیوی چی فاطمی مجالا زما پا اہل و ایال که دا طولو نمخی بطا ما سر ملاوی گی او صبر بکی اگواری پر یادونا بنا که چگی بنا می او مانگا سیو شوا دا حضور پاک دا وفات نا پس شپگ میں آشتے پس بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پس وفات شوا دا دا بیمارین وزی پکور کے حضور پاک تیرے کلے اختلاف پکشتا خو تقریبا اولس منظور نبی علیہ السلام دا پکور کے زن لکلی دا نشواتے اولس منظور او دا سخت بیماری تقریبا اتر ودی تیرا کرده دا ولی تو کم کلا کلا ہوتے دی اتر ودی پورا خو سلویخ مندو نا جوڑے گی دی کم کلا کلا ہوتے دی چی دا بلکل دا ما خام منزیو کو او بیا دا غی نپس نشو وطے
نو د ماسخوتن منزل نبی علیہ السلام تیاری کو نہ بن کدا شیرا موبائل نہ ٹنگ ٹنگ خلق توجہ خراب ہے د ماسخوتن منزل چکلتا نو نبی علیہ السلام مبارک بی بیانو تے پا ما بواچھے نو بی پی واچھو لے سخت گرم تبے ودا بندہ گرم تبے نہیں چلا وجود گرمی گی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی ما چھے دا حضور پاک پا تندی مبارک لاس کے خود وی دمرا گرم ہو چھے دا ما دا لاس سوزاو وی ما ہوتی دا اللہ رسولہ ستا دا بیماری دیرا سخت ندا وی او تاسو کچھے پا دو کسو سنگ سخت بیماری رازی پا ما باغا سے پا یو کس رازی دا دو کسو سختی با پا ما رازی ولی مالا پا دی اجر خدا زیاد را کئی دام دیرا پارا چھے دا مسلمانان دا پارے تسلیش کدی او سڑی بیماری سخت ای تبی وی سر خو گی وی تیرے زان تا حضور پاک را مخ کی یہ دا داغا نا خدای تا زیاد نیاز بین نی او نا دا خدای زیاد خوخیم او نا خدای تا دا حضور پاک نا زیاد گرانیم نوچه پاگا تکلیف راتنو پا مونگ بمرازی نوی پا ماو براوالا وی او سم دا دے گرم تبی دا پارا داکتران ام دا علاج تجویز کئی چی یخیو بو پیچی نو بے پی واچو لے نو چے واچو لے وی ما اچت کے نو چے سنگے اچتاو نو بے ہوش شو چے کلا ہوش کرا گئے نو تپوسے اکو وی من شوے دے کنا وی نسے خلق ستے انتظار کئی وی خبیا پا ما برا وارا وے بے پی دا پاسا بورا وارا لے نو چے بیا پاسے دے نو بیا بے ہوش شو نو چے ہوش کرا گئے نو بے تپوسے اکو من شوے دے کنا وی لا ہم ینتظر اللہ رسول مندر شوے صحابہ ستے انتظار کئی وی خما باندی بیاو برا والا وے بیا پیو بلا پاس آوا چھو لے چھ بیا کلا پاسے دنو بیا بے ہوش شو نو چھ ہوش کے را لے دادا ماس خطان وقتو نو بیا تا پوسو کوئی منس شوے دے کنا وی نصیب صحابہ دے انتظار کئی وی خزے لار شے مرو ابا بکر فل یسلی بن ناس ابو بکر صدیق تا حکمو کئی چھ خلقو تا منزو کی دن شمتے حضرت عائشہ صدیقہ فرمائے وی ما وی چی کزا ما پلار دو خبری دی یو خو نرم دیل دی لکی وسوی دیم دا دی کزا پیغمبر علیہ السلام پا مسلو دلی گی او حضور پاک خدای مکا وفات شی نو بیا با خلقوی چی ابو بکر سپیرو کدی نوی والار دی دا گورا دیو دلیت پا مسلو وی زس خبرو کزا پیغمبر پا مسلو دا آغا نا پس سوکو دلی گی آغا بس پیرو نی بڑیر بختو ریو خلق بے قدر کئی وی دا ما تسپتاو نو ما وتو چې دا الله رسول زما پلار ابو بکر ډیر زیات نرم دل دی لی نرم دی او لا یقوم مقامک ستا په ځای نشي ودرې دی همور عمر عمر ته حکم وکا الګې و پوټې تکړه یې د زړه نه اب ستا په مصلی ودرېږي وی بیا فرمایل مری ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر ته حکم وکا شبا یا خلکو ته منځو کی وی ما بیا ورته وی چې ان ابا بکر اسیفن ابو بکر نرم دل دے لا یقوم مقامک ستا پا زیدہ اللہ رسول نشی ادھرے دے وی بے حکمو کا چی شاب ابو بکر تا حکمو کا وی ما حفظی رضی اللہ عنہ تا وی ام المومنین در مسلمانان امور حضرت عمر لور میں حفظی تا ورتا ہوا ہے نو حفظی ورتا ہوئے نو آغے مراتلا و تیوی زدر تاویم چی ابو بکر تا حکمو کا تاسو زما خبر نمانے وی اغد یوسف علیہ السلام دا زمانے دا خدو چلو نکاوے داغ خزنم یوسف علیہ السلام پر تکلیف کیو تاسم زبا خبر نہ مانے فوراً ابو بکر تا حکم کے جی خلق تا منزو کی نو حضرت ابو بکر سے دیکھتے ہوئے نبی علیہ السلام حکم کرے دی خلق تا منزو کا پورا دا پورا نخا دا کنا دا زان پزے حضرت ابو بکر پا مسالہ و درول او دا حضور پاک پا جون کے طول منزو نا کول دا اگر پا مسالہ دا دا ابو بکر سے دیکھ خلافت تشارہ دا اپا امت کی بہترین انسانم دے دے پٹولو کے غورا دغا منزون دا پیغمبر علیہ السلام پا بیمارے کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اکلو یو ذل یو صحابی راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیلوی حضور پاک پا باقی ادتا پوسکو ویسال دے دا خلکو ویدہ اللہ رسولہ انسوار جاری زی پا دے پا جمعات کی ڈلی ڈلی ناستی دے اتا پس جاری دیر روزی شو تینی دے دلی
ویخدا سے کہ وہ مشکورہ ڈک روڑے چھے چاسپر دینے گوتے پکی چانی والی لبریز ڈک پما وانا وے نیو غٹ لوخے پاگے کے نبی علیہ السلام کے ناست آو بی بیانو پی دا پاس آگا مشکورہ وارا وارو وی موس جماعت تا بوزے نو حضرت علی و حضرت عباس رضی اللہ عنہ پا او گوئے لا سنوا چون آو جماعت تے بوت نو قسم دے قدم اینا شو آغشتے دا سے تکلیف کیوں صحابی وی وی ما تا اسم اگا منظر یاد دے کہ دا حضور پاک دا مٹے گتا مبارک پزمک راخ کیش و پزمک یو کرخ جو رکلا نو دا ماسپخین منز وو او حضرت ابو بکر صدیق پا منظر باندے والالو نو چی سنگ نبی علیہ السلام وردن نکا نا ابو بکر خو پیشو چی حضور پاک راگے دا شریف راولو نا رستو کی دا نو نبی علیہ السلام والا پلاس شعرہ ورکلا چی مرستو کی گا نو پیغمبر علیہ السلام دا حضرت ابو بکر نگس طرف تا کہ ناس ابو بکر خی طرف تخوا کے وطاو درید نبی علیہ السلام امامتی اکلا او ابو بکر با دا پیغمبر علیہ السلام تکبیر اللہ اکبر یا سمع اللہ لمن حمیدہ دا قوم تا رسول منس خلاص شو وی موس پا منبر باندے کہ ناوے نو چتے کو پا منبر باندے کہنا نو دا آخری تقریر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کرد یو سو ضروری خبری پا دے مقیلان کلے دیر ناشنا یو خبر خویدہ اعلان کلا ویچ سمر دروازی دی دا جمعات کلکے جمعات تخل کو کل کے کڑے وی دخپل کور ناو پی جمعات ترات لل وی دا طول بند کے سوا دا ابو بکر دا کل کے نا دا ابو بکر صدیق کل کے بھئی باقی طول بند کے گوری دام دیتا اشارتو تیری بخلیفہ جمعات تبرازی نو کل کے دا بکولا وی اسم باب السلام تا مخامخ باب السلام سر خواہ کی دروازہ باندی برا پا بوٹ لکری دی ہاں دی خوخت و ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا داغه داغه کلکه زیر کلکه خوی دی خواوا دکا دیز دی وا خو جماعت که بل زینو نو ال تی بورد لگو لده دا یوشو دوی من یو خبر اوکلا وی طول خلق بڑی ریگی انسوار بکمیگی دا انسوارو پا حقی خصوصا سفارش کئی طول خلق بڑی ریگی انسوار بکمیگی او یہ انسوارو بحق تلفی کی گی رستو بادشاہان بدوی لخپل ددوی حقونا نور کی و اے انسوارو فکر مکوے تاسو صبرو کے ما سر بدا حوز کوثر پا غالستاسو ملاقات کی گی او بے ویزد دان نپس خلیفت دا اعلان کم چکا انسوارو کے چا خکارو نو کلل داغی والا خبدل ورکے او کپا انسوارو کے چا زیادتے او که غلطی تے وشوا افو و تکوے دا داغی پا حق کے وصیت بلے سو فرمائل وی اسولات وری دا منز خیال سانتے پام کے مند نا پاتے نش منز کوئے پخپل پل وقت کے او دا شریعت مطابقے کوئے اسولات دا سے لفظ رولا لکا پختانوی دریاب پا کوزا کی بندون مند نا قضا نشی منز کوئے نمبرے دا منز پل شرطو نا خشو خضو پورا کوئے منس کے دن زیادہ کمی و نشی او پا خشو خضو فوت نشی پا اتمینان کوئے دا من دا طول و آداب و مستحبات و رعایت کوئے بیاس فرمائے وما ملکت ایمانکم چی صوب دا چا دا لاس لان دے دے ادی دا آغا خیال سات دی دا غلام وینزا دا دی گوار خیال سات دے نو کر مزدور دام ستا دا لاس لان دے دے دا دیبم خیال ساتے دا امسایہ بخیال ساتے دا زمیدار بخیال ساتے دا کرایہ دار بخیال ساتے چی سوک دا چا دا لاس لان دی دی دا غیب پورا خیال ساتے ظلم بنا کوئے اکثر نیک پا دی پل مزدور ظلم کئی بادشاہ پا پل رعیت ظلم کئی مالک پا پل غلام و نوکر ظلم کئی پا امسایہ ظلم کئی ظلمنا بنا کوئے مالدار طبقہ بغریب طبقے سر ظلم ہو جاتے نا کوئے او بلے لانے دو کو وی وفدون برازی دا بارنا
نو چې ز سنگ وفد راشي او غیل سشی ورکوم به تشبه نه لګی تاسو بم ورکوي. بلې د اعلان وکړه اخرج الیهود والنصارى من جزیرة العرب. مکی مکرمې مدینې منورې او ګرد و جوار نه یهودی عیسایان ټول وباسئ. دا یو پرې نه دی, دا عجیبه اعلان دی. که دا یهود او نصارا دلته وي نن به بیت الله ستا په لاس کې نو د هغوی په لاس کې و. شام کې یهودیان پراتی ری نو بیت المقدس ستا لاس کې نه د هغوی په لاس کې دی. نبی علیہ السلام تا خدا اللہ را طرف نو پیشن گویا کی دے کنا حالات براتل دا بیت المقدس خواہ کے یہودیان دیر دیا غری قبضہ کرے دے کنن دا بیت اللہ خواہ کے داخل اکنن بیت اللہ ستا قبلہ و قبضہ بدا غوی وان نن ما مدینہ منو ورستا مقدس دے و قبضہ بدا غوی وان یہود نصورا جزیرت العرب بحر فارس او بحر ہل دا دی پرمیانس کے چکم علاقہ را دیتا جزیرت العرب وی دینا دو باسے او بیاس وی ناشنا ٹکے لعنت اللہ علی الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجد. وی خدای دې په یهودیانو په عیسایانو لعنت نازل کی. وی د خپلو پیغمبرانو قبرونو ته سجدې شروع کړې دي. وی لا تتخذوا قبری وسنا یعبد. وی ګورې زما قبر ته سجدې ونکې, اسې نه زما د قبر نه بت جوړنکې او سجدې وته ونکې. او وی چې کوم سیزونه ما در ته ویلي چې دا حرام دی او دا حلال دی, وی د دې نسبت ما ته ونه کې, دا ما نه دي حلال کړی, ما نه دي حرام کړی, دا الله حلال کړی دی, الله حرام کړی دی, مې صرف بیان درته کړی دی. اخر کې داسې ټکې وي چې څوک دا ونه وایي د خدای درجې ته پیغمبر ونه رسي. حضور پاک له خدای لوی شخصیت ورکړی دی, دیر لوی شخصیت. لا یمکن الثناء کما کانا, کہ صد پیغمبر شان حق دے اگر سے صفت داغا نشی کے دے دم ربویم بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مخت دا مختصر قصہ دا دا چدا اللہ نا پس دا طول مخلوق نو چلے, لیکن خدای نا دے گوارے اللہ پا خپل صادر کی ذان سر بل سکن پرید تا قانون و قیدہ دا په خپل صادر کې ځان سره څوک نه پرېږدم. نو خدای وایي الکبریا اورې دای الوهیت نه ده, خدای خاصه ده, لیکن خدای بل څوک نه پرېږدي. هر څومره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به شخصیت ته او د ټولو پیغمبرانو رسولانو سردار دی, د ټولو پیغمبرانو رسولانو او قیامت پر ورځ به ټول نبی علیہ السلام ته پیغمبران هم رجوع کوي, لیکن بیا هم دغه عظیم تر شخصیت لوی پیغمبر په دا خورو کې به ستندې چاته لګاو. اخر وخت کې دا وایي بی بی عائشه وی یحذر الامه مما صنعوا, وی کوم یهود نسوارا او چې پیغمبرانو قبرونو سره څه کړی دي امت یې یراو چې ما سره دا ونه کې, او یې کدا یرا نه وا نو ما به نن د پیغمبر علی السلام قبر ښکارا کړو, خو یریګم که ښکارا کوم سه نه خلق درې عقیدت او د احترام نه سجدې شروع لګي. دی بل اعلان حضور پاک او بیا یو عجیبه خبر وکړه, یو بندل الله اختیار ورکو چې دنیا کې پاتې کېدل د وخت دی که خیرت ته تلل غواړي, نو هغه بنده د دنیا په مقابله کې خیرت غوره کړو. چې دا خبره یې وکړه نو حضرت ابوبکر صدیق په سلګو سلګو په ژړا شو. یو صحابي وایي موږ وایي چې دا بوډا ولې جالي, دا خو پیغمبر علیه السلام د یو بنده حکایت کوي, نقل کوي د یو بنده نه چې یو بنده له الله اختیار ورکړه چاله ورکړو پته نشته دا بوډا ولې جاړي. وی وروسته پوه شو مونږه چې نبی علیه السلام لفظ د بنده ذکر که خو مراد ته خپل ذات مبارک د حضور پاک وو. وی ابوبکر اعلم ممکن پوهو مونږ نه پوهېدو, نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم عجیب الفاظ سره اعلان وکړو, وی په ما د چه احسان نشته ګوري, که دا چا په ما سو احسانات وی نو په دنیا کې ما د هغې بدل ول خلاص کړی دی, د چې احسان په ما نشته. ما سره چا ښېګړه کړې ده ما یې بدل خلاص کړی دی, چې احسان کړی دی ما یې بدل خلاص کړی دی. یو د ابوبکر احسان زما په غاړه پروت دی, د هغه د احسان بدل به الله هغه له د قیامت پر ورځ ورکوي. دا عجیبه خبره ده. او بیا فرمایي وی افسوس او ارمان خلیل اغه دوست ته وایي چې د هغه نه زیاته مینه بل چا سره نه وي, که د الله نه ما سوا بل خلیل نیول جایز وي. لتخست ابا بکر صحت به ټیک شو,
او کله به طبیعت داسې شو چې د بیهوشۍ کیفیت پر راغی. بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی چې نبی علیه السلام به کله بیمار شو نو دا قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا سورتونه به په لاسونو چف کړل او لاسونه چې به کم ځای ته رسېدل په هغې به راخ کړل. وی په دې بیمارۍ کې داسې وخت راغی چې حضور پاک دا نشو کولی نو ما به دا سورتونه لوستل. ما به وی نو ما به وی چې زما د لاس نه خو د حضور پاک لاس ډېر مبارک دی. څومره هوښیار بی بی، حالانکه حضور پاک چې وفات کېده دا اتلسو کالو ده، اتلسو کال عمر څومره لېږي. وی دا سورتونه به ما وی او د حضور پاک په مبارکو لاسو به مې چف کړل. مې چې زما د لاس نه د حضور پاک لاس بهتر دی نو هغه لاس به مې د هغه په وجود راخ کړل. دمونه ثابت دي ښه د بیمارۍ دپاره، او په لاس دم چف کول او په ځان راخ کړل دم ثابت دي. اخیر ورځ د حضور پاک د وفات چې ده په دې ورځې طبیعت ټیکو. سحر وقتی حضرت علی رضی اللہ عنہ روت دلیل کورنا چاہے تپوسو کو کیف اصبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حضور پاک سنگو بی اصبح بحمد اللہ بارئن ٹک تی جنن. صحابہ خوشحالو چی نبی علیہ السلام طبیعت برابر دے او سحر منز ولارو نبی علیہ السلام پخپلا پر دلر کو صحابہ ہوتے و قتل جمع ولارو چی جمع ولارو او خلق سنگا نبی علیہ السلام دا سے براوت اللہ کچھ پدی طرف سڑی رو دی بلکل دا کلکے مبارک دا کوٹے دا دے صف لنبی صف نمخ کے وقت نو چھ پردے لرکلا بس صحابہ پیشو چھ نبی علیہ السلام جو لو دی منزلا نو حضرت ابو بکر صدیق پر اس طرح کو گوٹ کے صحیح کاؤ نو رستو کے دا او صحابہ دمر خوشحال شو دکا تقریبا دا سورو جی نبی علیہ السلام ندے رو تے چې قریب چې مونځ مات کړی وي صفونه مات کړی وي نبی علیه السلام لی ورمنډه کړی وي حضور پاک پوی شو او مسکی شو په دې کار خوشحاله په دې جمع مسکی شو. صحابه وایي چې مونږ یې په دې مانځه کې دې مخ مبارک ته وکتل وی دا مخ یې داسې ښکلې راته ښکاره شو لکه د قرآن شریف پاڼه چې ډېره ښایسته. او حضور پاک وایي چې مونځ خرابېږي نو زر اشاره وکړه چې خپل مونځ کوی او پردې ښکته کړه. ماندن پاس رہتے ابو بکر صدیق اور آگے طبیعتم سنگ ہے اللہ رسول وی خیم الحمدللہ وی خنو زخو چتا صحابہ نوتل پول دیرو چا سنا آثارو نخ دا سی خکار دی چلے حضور پاک دا وفات مسائل دی من بارو زو نبی علیہ السلام رانا وفات نشی پدا غا درمیان کی حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ اولے گا دا اسود عنسی او دا مسیلمت الكذاب دا پیغمبر دا وکڑے اگر لے لے گا چہ تلال شاہ دا نبوت دعوے کرے دا پیغمبر جہاد ورسر او کا او اسول عنسی پا یمن کی او بلکس و اگر دا پیغمبر دعوے کرے وا اگر لے میو قبیل دا گلے گلے وا لخ کر لے گلے عجیبہ دو چہ ان پا اگر دوران دا بیمارے کے اگر اسول عنسی چہ کم دا پیغمبر دعوے کرے وا اگر دا فیروز دیلمی رضی اللہ عنہ دلہ سمردار شو اخلے پاک مردار کا نو نبی علیہ السلام تا اللہ تعالی دا وحی پا ذریعہ با دے خبر اخکار اکلا نو آوازے اکو وی قتلہ العبد الاسود فاز فیروز فاز فیروز دا خبر دا خلے مبارک نو تلا وی اغتور اغتور مرئی ملکا دا سڑے او فیروز کامیاب دے فیروز کامیاب دے. صحابہ پوینو چیزی خبر سے مطلب دے دا وفات نا پس چی بیا کل اطلارا لبعینی ہی پا اغا وقت اغا اسود عنسی دا فیروز دیلمی رضی اللہ عنہ دا لاس نمردار شو او سامی ابن زیدیو لے گا وی تلار شدہ مسیلمت القذاب دا پارا او چی غیو دری سلور میل بار او تا دا پیغمبر علیہ السلام دا بیماری دا سخت خبر و تا بیلو شو نفوجیو ملتا دی رکا وی صبرو کے لئے نزو اس پتہ نہ لگی نہ حضور پاک دا وفات نہ پس اغا خپل مشن کے لال او مسلمت الکذاب خدای مردار کو نو پدا غوړه دی طبیعت خونو حضرت ابو بکر صدیق اجازت وخت دا غي او بیبی وا صحوه تو ال تدیرا وا وی الله رسول ک ساو طبیعت خینو زبال تلار شمی دلار شم او تقریبا دی لسو بجو ٹیم کے دا پیغمبر علیہ السلام مبارک طبیعت گڑوٹ شم. بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی طبیعت گڑ وڈ شو وی دور پاس دما او میرا سر مبارک اوچت کو او دی خپل سیرے سر مولتا کیا ورکلا او
وی داس یو لوخه پروتو پکې وبوي نو دا غینا بیغا او به پرغشتره او په لاس باندې بیرخ په مخ بیرخ کړي او دا به فرمایل چې ان للموت سکرات د مرګ نه مخ کې سختې وي او هغه لاس به لمده او په مخ باندې بیرخ کړ او تکلیف و تداسی و که زما دی سینه و دی مره سر سر پروتو نو کله به سر مبارخ کتا که و سر به سر اوچت که کله به مخ پت که و کله به مخ کارا که ویدی درمیان که زما رو راقی عبدالرحمن اگه سر مسواکو اگه مگه نو حضور پاک دی مسواک تا دیر زیاد دا غور پا نظرو کتر نو امام وطوی که دا اللہ رسوله مسواک مگه شوقم دی ورطا وی سر مبارک یو لقب ایما غمی سواک را واقعستو ایما توی که دا اللہ رسولا نرمی کم دلا وی سر مبارک یو لقب ایما پخپلو خلک ورکا او زور می ولا ورکا او خم نرم که او بوکی می اومن رو بیا پخپل خلک او خم نرم که او بیا می حضور پاک مبارک لغمی سواک ورک وی داس می سواک کتا نبی علیہ السلام پخپل جل که ندی مگلی لگا پا دیر وستی نبی علیہ السلام نامی سواک سنگ دل خشتا مسواک اومدو او چه مسواکی سنگ اومدنو ما لیراکا دور او خیار بی بیوا وی ما فورن اغ مسواک را واقعیتا ما بیا پخبلو غاخونو که اومدو وی خلق وی چه عائشه چه شوال سپیره لی وی شوال در اکوت اختر پا میاس که اسم دا خلق و دونه نکی خلق وی دا شوال سپیره لی وی قسم پا خدای چه ریر بختور دی وی زمان نکاح پا شوال که شوی دا وادمی پا شوال که شوی دا وی زمان بختور خدا بلا کم دا وی حضور پاک زمان غیق که ساور کرده زمان کوتا که دفن دی وی زمان بختور و بلسو کی چه اخیر وقتی دا حضور پاک و زمان لال خدا یو ذکر دی وی دست مسواک چه تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نوم گلی پا دا غرص چه کم مسواکو مگو دیر خشتا و دیر کلی طریقی سر مسواکو مگو او بیا مالا مسواکو پس راکو او دا مسواک نپس نبی علیہ السلام مبارک دا نیم گلی آتوی مال لذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولائک رفیقا اللہم الرفیق الاعلا اللہم الرفیق الاعلا خدای زاغا ستالوی امر گرتیا غوارم وی چی دامی ووری دل رمی وکلاپو ایما وی چی باس حضور پاک با پا جن کی دا الفاظ ویل چی پیغمبر ال وفات کی چی خدای والی اختیار مخ کی ورکی پویشم چی اختیار ورطا ملو شو اللہ اغیغورکو او ما نغورکی وی پیشم جلال دین سیوتی پا خصائص کبرا کی لکلی ری چی حضرت جبریل علیہ السلام راغی نبی علیہ السلام تا حضور پاک نے جادہ تا وقت ور داخل شو او تپوستا برا تا کلا کلا طبیعت سنگا دے جبریل علیہ السلام کی راغی حضور پاک تا و سراوی ما سرے بل مرگرے دے ملک الموت فرشتہ دا اجازت غوانے وہ اجازت والا ورکا اغل اجازت ورکا چی اجازت والا ورکا نو جبریل علیہ السلام وی ویدا ملک الموت تے اللہ را لے گلے دے تا سرے سو خبرے کئی ویمایا ویدا اللہ را لے گلے ما تا لے اختیار دے کدہ دنیا جن دے خوخی او کا خیرت تتل دے خوخی دا پیغمبر سر خدای پاک لگا دا داغی یو عزتی نو پیغمبر بیا دنیا نگوارا کئی نو جبریل علیہ السلام ولارو نو پیغمبر علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام دا سے مشوری پتو گو کتل لکس او چا سر مشورا کئی نو چو وطیع او کتل نو جبریل علیہ السلام خو پیشو چی ما سر مشورا کئی وید اللہ رسول اختیار خو تالا خدای پاک در که سے اختیار دے خو ان اللہ یتشوق الی لقائکا اللہ استا ملاقات تر شوق کے دے اس کو خر اخبالا دا وی ام لیل امریکا پر کار جاری کا حضرت جبریل علیہ السلام فرمائی اللہ رسول زبان واحد پار بیاد نن داد را خیری واحد واحد نازل جو پار وزب یا اسمان نلاند درازم معلوم بے اخیری رات لی بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی دا غی الفاظ سارا چی میں سواکی ہو مگا بی دور کوئی نشو با غلاس مبارک اخکتا جو ابی عظیم و خوشبور آبانی محسوس شو کوئی بگران لارا دا چی خوشبور ما چاہتا نا محسوس کر آفات وقت دا حضور پاک سرگی مبارک اسمان تا کولا ہوگی یو صحابہ خبر شو
یو غم شورو شو داس غم پا صحابہ راگے چھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خلیفت اللہ اسلیمین گونگے شو خبر خلی دنو دی حضرت علی رضی اللہ عنہ بے ہوش شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ کار پر خود تو ریلاس کے واقشت آپ وہاں ممبر نبوی بات دے ادھرے تو اعلان ہے کا خلق ہوتا وہ خلق ہوئی چی نبی علیہ السلام وفات شوئے دے جو کہ چالے میں وہ رضل چی نبی علیہ السلام وفات تے پدی تورا بسار وام تے منافقان ہوئی چی وفات تے حضور پاک وفات نہ دے اللہ دا ملاقات لطلے دے لکہ سنگا چی موسیٰ علیہ السلام کوہی طور تا دا اللہ ملاقات لطلے ہو دا غسل اللہ ملاقات لطلے دے اور عزیبا او کم منافقان چی ہوئی حضور پاک وفات تے زمان پدا تورا بتے سر ہوئی آدھے ماں بالکل کار پر احوان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چھے اگت اتلاو رسید اللہ اگلتا ہوں سن ہا کیوں کہلتا اتلاو رسید اللہ اوہو یو شان پا جڑا شوروش تر رات لو پولے دا حضرت ابو بکر اوخ کے لئے قلع رشے وی او صحابو چھے ابو بکر منگو لی سیدھے اگرار کو لکا دا کٹوے پشاک اور جس ایک جمعہ طرح کے خلق پہ جڑا تب وہ اس کی سے چل شوئے اوی چھے ابو عمر صلی اللہ علیہ وسلم خدا سے ہوئے چاہ غنگ نہ شکولے خلق کے رئے دل پریشان دی خلق خلق کی ٹول پریخ ہو دل اور ریخ دلور کور تلا پیغمبر علیہ السلام لورا اور جس ایک ورا ہے حضور پاک اوقت لپیور پلے ہو اتبت حیا و میتا یا حبیب اے لما دوستا بجن زخولے وفات کی سخشتے اخولے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقی واقعی بھائی جو مکیم دعا کہ اللہ دعا پہ حال رہا مکیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنت و مطابق رہو زندگی نصیب اللہ آگے نجل رہی اللہ دم جلت تبوت اللہ آگے رہا ہوئی کو سر مبارک اللہ آگے رہا مبارک لاس رہا ہوئی کو سر رہا زمک نصیب اے رحیم مبارک دی زمون جو دو مرک نصیب کی اللہ عالمین اللہ کی پسنت و مطابق زندگی زمون نصیب کی اے اقبل پیغمبر پخبل امت خوش آلک اللہ اقبل پیغمبر پخبل امت خوش آلک اللہ مکتب دنیا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیداروں کے خدا قمر کے خیرت کے میں پیغمبر علیہ السلام نیدار نصیب کی اللہ کی خکولی دین مانم جندو مرک نصیب کی فاطمہ و بالایمان کی مریضان اللہ خدا شفا نصیب کی قرداران و قردون اخلاص کی مائے دوستان وفات شبیدی نوکش اللہ تعالی مغفرت نصیب کی